د قران نمخ کی تورات چې هغه امام دی او هغه رحمت دی یعنی د د سره قران وی او د دې قران نمخ کی تورات دی اغم اسماني کتاب او د الله د طرف نه چې د دې نمخ کی راغله او د دې قران نمخ کی یعنی د قران نمخ کی گوا چې و هغه تورات دا تورات الله وی امامن پیشوا و ورحمت نو رحمت اسمانی کتاب ته الله امام وی امام پیشوا توي چې خلق دا غته بیداری کوي او اسمانی کتاب تم زکه امام وای چې خلق د کتاب تابیداری کوي اوس قران چې دا زمونږ د ټولو امام دی امام زکه مون ټول د قران تابعداری کو او په قران پسې روان نو قران چې دی دا و زمونږ استادو امام دی قران زمونږ استادو رهنما دی او چې چا قران خپل رهنما وګرځو چې قران ته غوږ کی دی او قران ته وای چې تاسو ته خوي هغه بخي او چې تاسو ته بد وای هغه بدی دا سړی بچری ناکام نشي چ هغه قران خپل پیشوا خپل امام وګرځو قران سړی تډیر لی غلار خی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یورس آیات مبارکه الوستو والذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل الله فبشرهم بعذاب الیم وی اغا کسان چې هغه سره زر او سپین زر جمع کوي قران وای چې قران خپل پیشوا کی چې سره زر او سپین زر جمع کوي او پلار د الله کې تین نه ورکي وی فبشرهم بعذاب الیم دې کسانو ته دردناک عذاب دی زیر ورته ورک چې دې ته سخت عذاب میلاوی یوم یحما علیها فی نار جهنم دا کالی بسر کړلې شي په ورځ د جهنم په اور فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم اڑخونه بولپی یو تر په بل تر په ولپی داغي په دې سرو زرو په سپین زرو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا اوه اوه د سرو زرو د سپین زرو نبی علیہ السلام مذمت او بدی بیان صحابی راغی تپوسی او کوی دا الله حبیبا مونږ به څه جمع کوو مونږ خو دغه سره زر او سپین زر جمع کوو نو د جمع خو دغه سیز دی جمع به د څه کوو د الله حبیبه څه شی به جمع کوو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وی زه درته د جمع کولو سیز خیمه وی درې سیزونه جمع کوي امام الانبیا وفرمایل دری سیزونه جمع کوي سره زر او سپین زر م جمع کوي دې ته مزری گئے او مالونه م جمع کوي وی دری سیزونه جمع کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی یو په هغه کې جب ذکر کون کی جب ذکر کون کی هغه جب چې هغه د الله په ذکر باندې لمدوی یو دا ځان له جمع کا دا د جمع کولو سیز دی چې چاته دا درې سیزونه میلو شي لسانن ذاکرن هغه جبه ورته میلو شي چې هغه جبه د الله ذکر کوي هغه جبه د الله ذکر کوي نو یو د جمع کولو سیز چې دی هغه هغه جبه چې هغه ان ټیم د الله په ذکر باندې لمدوي پلار رواني استغفر الله لا اله الا الله الله اکبر کله د الله وحدانیت او کله د الله لوی او کله د الله پاکی بیان دا جب لسانا ذاکرا چې جب ذکر کون کی سړی ته میلو شي وی دا د جمع کول وسیز دی نو جب د الله د یاد د پاره دا نو کوم جب چې همیشه د الله په ذکر لګیا وی نبی علیہ السلام وی دا جمع کر. نن زما جب د د په عیوب لګیا دا د د د په عیوب نن مونږ جبې راغستی دی او په یو بل پسې کړی دی د یو بل سپکاوی او یو بل تکنزل او د یو بل ردوبت چې د چا غیبت پې کوي نو د الله ذکر پې ولې نه کوي او چې دا حالات وي او دا یو بل ته دا کنزل او ردی بدی وي
او د یو بل سپکاوی وي او د یو بل توهین او د یو بل ذلیل کولی چریم جنت ته داخلی دل نشته.